د ویډیوګانو ښایسته کولو دپاره چې تاسو کوم وینګ اپلیکیشن استعمالو دغه وینګ اپلیکیشن تاسو ان انسټال کړئ ځکه چې دغه وینګ اپلیکیشن اوس پیډ دی مطلب 2-3 ویډیوګانې تاسو په هغه باندې سازي کوئ دغه نه بعد اوس هغه پیډ ته اوښتی دی نو زه تاسو ته یو بل د کمال اپلیکیشن ښیم چې یاره بالکل سموت او دغه ریزولوشن به بهترین تاسو له جوړئ ویډیوګانې ورسره ډېرې مزیداره کېږي ښکلي ښکلي ایفیکټس پکې دي د دې لپاره به تاسو یو اپلیکیشن ډاونلوډ کوئ د کروم یا ګوګل په مدد سره تاسو ګوګل یا کروم کې سرچ کوئ earning.dk دا یو ویب سایټ دی په دغه ویب سایټ کې دننه یو اپلیکیشن موجود دی په دې کې تاسو ته یو سرچ بار ښکاري په دغه سرچ بار کې به تاسو صرف ولیکئ انهینس تاسو ته مخامخ ښکاري انهینس هم چې ورکو تاسو ته به یو پوسټ راوړي په دې پوسټ باندې به کلیک واخلئ لاندې به لاړ شئ دلته به تاسو ته لیکلی ډاونلوډ لینک په دې باندې چې کلیک واخلئ تاسو ته بل یو انټرفیس راکولاو شي لاندې به لاړ شي دلته به تاسو ته 2 آپشنز درکړي چې یاره تاسو د آیفون لپاره دا ډاونلوډ کوئ که نه د انډرایډ لپاره ستاسو آیفون لپاره ډاونلوډ آپشن باندې کلیک واخلئ که ستاسو سره انډرایډ وي په انډرایډ باندې کلیک واخلئ دا اپلیکیشن ډاونلوډ شي دا اوپن کړئ او ورځو سکرین طرف ته چې یاره د دې استعمال به موږ څنګه کوو تاسو چې کله دا ایپ اوپن کړئ نو تاسو ته به داسې انټرفیس وشي تاسو به دلته به پلس بټن باندې کلیک کړئ باندې پلس بټن تاسو کلیک کړئ دې ته به څلور ډبې ښکاري تاسو به دغه کلیک کړئ دغه باندې کلیک کولو نه بعد AI ریپیر باندې به تاسو کلیک کړئ AI ریپیر باندې تاسو کله کلیک کړئ نو چې کومه ویډیو تاسو ایډیټ کوئ هغه به ورته تاسو اپلوډ کړئ مثال په طور ته دا ویډیو ایډیټ کوم په دې باندې ما کلیک کوم دا ورته ما اپلوډ کړه بیا به تاسو دلته راشئ دلته به تاسو ته لیکلي ایمیج کوالټي به تاسو فل کړئ بیا به دلته ریزولوشن ښایي ریزولوشن به تاسو 4K کړئ دلته به نایټ ویو هغه باندې یو پیره کلیک واخلئ ډینایس باندې یو پیره کلیک واخلئ تاسو به ټیک کړئ دا لږ لوډینګ لپس به تاسو ویډیو سیو شي تاسو به کتلی شئ چې تاسو ویډیو څونه HD کوالټۍ کې تاسو سره سیو شوه او که ویډیو مو خوښه شوي ویډیو ملګرو سره لازم شیر کړئ